बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम दोस्तانو چې ټول بخیر خیر سه موږ نن راځو 2020 اټو کیډ لا چې دا غي وتا سم تاسو موږ سره کمانډ او ټوټوریال په دې ویډیو کې خایو نو راځي شروع وکړو. لول به موږ را شو دلته کې د سٹارټ رانک ته دا به کلیک کو. دا ما سره 2020 اټو کیډ چې کوم دی دا دلته کې اوپن شو. خو دلته ما سره دا ګریډ چې کوم دی دا راغلي دي د دې د ختمېدلو لپاره به زه څه وکړم. لول به زه راشم دا ګریډز دې نه به آف کم که دې نه نه نو F7 مې پریس کړ په دې ختمېږي. صحیح شو جی. اوس موږ راځو د دې چې کوم یونټ سیټینګ دی مطلب موږ به یونټ سیټ کوو. نو یو ان انټر دا غیر لپاره ما سره کمانډ دی دلته کې رالم دی لین ټایپ ته دا مې ډیسیمل چې کوم دی دا مې انجینیرینګ ته واړو. دا پریسیشن پسې دا پوینټ پسې دا 2 انچي دا انچز کې دی نو ټیک دی ځکه چې زه په انچ او په فوټ کې کار کوم. اوکې مې کو. نو اوس موږ دلته کې یو کمره سازو دا غیر لپاره موږ څو کول اول ما سره کمانډ دی ال انټر دې نه مې کلیک او د سیمه ډریګ خو دلته کې دا وګورئ ما سره دا ما سره کوک زی دا زه مطلب نیغول د دې د نیغول لپاره وځه څو کما چې F8 فپریس کما نو ار دو آن اف دا وګورئ نو ما سره به دا لاین دلته کې سټریټ شي. زه اوس دلته کې د ډیسټنس ورکوم چې راځه دا باندې لاین څومره واخلم نو زه ورکوم چې 18 او د انټر سره د خوا کې د فوټ بٹن دا مې اوکې کړه او دې ته وګورئ دا د فوټ نشان دی. انټر مې کو نو ما سره دی 18 فیټ لاین واغسته. انټر مې کو یا مې اسکیپ کو نو ما سره دا کمانډ دلته کې ختم شو. اوس دلته کې ما سره دا آیکن چې کوم راغلی دی ته یو سی اس آیکن دې د ختمېدو لپاره ځکه چې دا ما سره زه دا ابجیکټ کوم ځای ته مړم دا ما پسې راځي نو دې د ختمېدو لپاره به څه وکړم چې یو سی انټر دا ډسپلی دا چیک په لرې کوي او اوکې به کې نو دا زه اوس ابجیکټ کوم ځای ته مړم دا ما پسې نشي راتلی. صحیح شو جی. اوس دلته کې زه بل لاین اخلم نو ال انټر دې نه مې کلیک کړ چې مې راښکته کړ او ور مې کړ چې 16 فیټ انټر د سیمې کو دا لاین دلته کې بریک شو او به مې ورکړ چې 18 فیټ انټر او دلته کې اوس که کلیک کوئ او که ورکوئ چې ډایرکټ لکه کلیک ما لاندې کړی ورکړم چې یاره 16 فیټ انټر یا اسکیپ نو ما سره دلته کې دا لاین چې کوم دی د سره ټچ شو دا 18 بای 16 دا یو روم دی. صحیح جی. خو اوس دی کې مطلب دا صرف لایونه دي تاسو وایئ چې دا به دیوالونه موږ ته څنګه ښکاري نو موږ به د هغې لپاره اول موږ افسیټ اخلو. نو افسیټ ما سره څومره دی 9 انچ نو زه به راشم چې او انټر 9 انټر دا کلیک دلته کلیک دا کلیک دلته کلیک دا کلیک دلته کلیک دا کلیک او دلته کلیک نو دا ما سره 9 انچ افسیټ شو. اوس پرس که یو کس وایي چې یاره ما سره دا 9 انچ افسیټ دی څنګه طریقې سره واخلم ما ته به څه پته لګي نو دلته کې یونټ سیټینګ ته راشئ یو ان انټر او دا وګورئ ما سره دلته کې دا چې کوم سکیل دی دا ما سره انچز کې دی. که زه لاین واخلم او ډایرکټ مطلب د هغې ډایمنشن ورکړم خو صرف او انټر ووهم نو ما سره به دا انچز کې اخلي او که نه د پوټ بټن مې پسې ووهله نو ما سره به هغه لاین دا په پوټ کې اخلي. صحیح شو جي. اوس موږ راځو دلته کې دا ګوټونه چې کوم دي دا موږ څنګه جوین کوو یو بل سره نو د دې لپاره ما سره کمانډ دی چې اف انټر فلټ دا مې کلیک او دا مې کلیک خو دا یو بل اپوزیټ لاین به کلیک کوه چې یو داسې روان یو داسې روان دا به تاسو صحیح جوین کوي. خو که نه داسې نه کنټرول زیډ مې کو مطلب دوباره مې لاړم ریورس مې کو پرس که مطلب غلطي وشوه یا څه مسله رااله نو کنټرول پلس زیډ. اوس که زه ویم چې یاره اف انټر دا مې کلیک کو او دا مې کلیک کو نو دا ما سره غلط لاړې ځکه چې دا ما سره دواړه پیرلیل لاینونه دي دا ما سره داسې جوین کوي خو دا ما سره غلطي ده نو کنټرول زیډ ختم مې کو اف انټر دا کلیک او دا کلیک نو دا ما سره سټریټ چې کوم دي دا ګوټ ما سره صحیح ټچ کوي. اوس دا نور ګوټونه چې کوم دي د دې د جوین کولو لپاره به څه وکړم چې وایي یاره چې ما سره دا ټول ګوټونه چې کوم دی دا په یو کمانډ باندې کلیک شي چې ما سره په یو کمانډ باندې جوین شي چې ما سره کمانډ ختمیږي نه لکه او دا اف انټر زه ورکړم خو ما سره کمانډ ختمیږي نو اف انټر ام انټر فلټ ملټیپل زوم کا دا کلیک دا کلیک دا کلیک دا کلیک او دا کلیک او دا کلیک. صحیح شو جی. نو دا ما سره دلته کې چې کوم دی
دغه وشو دا فلټ ملټیپل وشو ټول دغه ما فلټ کړل. اوس ما سره پرس کو دا داسې زوم چې کوم دی دا اوټ دی نو د دې د راوستلو لپاره بس څه وکړم چې زد انټر ای انټر زوم ایکسټینډ دا ما سره کمانډ دی دا ما ته فرنٹ پیج ته راغلی. اوس پرس کو بل خبره دلته کې ما سره یو ابجیکټ دی پرس که داسې یو ابجیکټ دی زه وایم چې یاره ما ته صرف ما ته دا ټول چې کوم دی فرنٹ پیج ته راشي چې دام راشي او دام راته ښکاري نو دې لپاره ما کمانډ دی زد انټر ا انټر زوم آل نو ګورئ دام ما سره رالی پیج ته او دام رالی که زه وایم چې یاره ما سره دا نه ښکاري صرف دا دې ښکاره شي صحیح شو دا فرنٹ پیج ته راشي نو د دې لپاره به زه څه وکړم زد انټر او انټر زوم ابجیکټ دې نه مې کلیک او دلته مې کلیک او انټر مې کړ نو دا ما سره فرنٹ پیج ته صرف دا رالی هغه بل وګورئ زوم آوټ مې کړ دا وګورئ دا ختم دا ما سره نه ښکاري دا ما سره راشي چې زد انټر او انټر دې نه کلیک دلته کلیک دسي اوکې انټر نو دا ما ته فرنٹ پیج ته رالی. اوس که یو کس وایي چې یاره زه زومینګ کوم خو چې ما ته مطلب په قلار دا زوم آوټ شي نو زد ډبل انټر او دا لیفت بٹن چې کوم دا موس کې دا به کلیک کوي او لږ معمولی به ډریګ کوي نو دې ته وایي سلو موشن والا زومینګ صحیح شو جي یا چې مخکې به وځي داسې زوم آوټ زوم ان زوم آوټ زوم ان صحیح شو جي اسکیپ. اوس خبره دا چې دلته کې زه دا باندې دا فین راځي د موس کې چې کوم دا ویل دی دا زه پریس کوم لاندې او داسې دا ابجیکټ وړم نه دي ته وایي فین صحیح شو جي دا لاس پې رالی خو که دا ما سره د موس دا بټن خراب وي نو زه به څه وکړم چې فی انټر او دا لیفت بټن به د موس پریس کوم او دا دغه زه وړی شم داسې ابجیکټ صحیح شو جي فرض کو دلته کې تاسو یو افسیټ هم اغسته دلته کې فرض کو او انټر 9 انټر او د دې ځینم کلیک کړ داسې خو دا تاسو نه غلط شو نو اسکیپ دا به کلیک کوي او ای انټر اریز دا ختم شو. اوس فرض کو تاسو سره دام کلیک کړو دام نه اریز شو نو د دې راوستلو لپاره به څه وکړم چې کنټرول او زد به پسې ووهئ کنټرول باندې به ګوته کېږي کلک او زد به پسې پریس کوئ صحیح شو جي. یا بله څه مسله راشي چې ته ما ته مطلب دغه دوباره وکړي نو کنټرول زد دوباره درته رالی دې لاین ته وګورئ دا دوباره رالی خو اوس که تاسو وایئ چې یاره دا لاین زه دوباره همداسې ختموم مطلب اریز نه وهم نو کنټرول او وای کنټرول وای صحیح جي انډو او ریډو دا چې کوم دی دا ریډو دی او کنټرول زد چې کوم دی هغه انډو دی. اوس چې کوم دی فرض کو دا ابجیکټ تاسو دلته کې جوړ کړم ستاسو نن کلاس پوره شو لومړنی کلاس او تاسو وایئ چې یاره دا ډرایینګ موږ ځان سره سیو کړو چې سبا موږ دې کې کار کوو نو کنټرول او اس به ووهئ صحیح شو جي دا ما سره کنټرول اس مطلب سیو دې خو ګورئ دا کنټرول دا کیو سیو مطلب کویک سیو چې کوم دی ډسکټاپ مې کلیک کړ او دلته زه ورکړم چې lesson number 1 AutoCAD 2020 او سیو مې کو نو چې دا اوس تاسو دلته کې کلوز کوئ نو دا وګورئ تاسو سره دلته کې lesson number 1 دا دلته کې سیو شو. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د الله په امان.